زمون د خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نم مبارک چ دینو اغه محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دے د پلار نومی عبد الله دے او د مور محترم نومی امینه بیبی دے د نیک نومی عبد المطلب دے او دا اغی تر نومی چی دا چا پا کفالت کی او دا اغنم ابو طالب دے دا نبی علیہ السلام و السلام دو رضاعی مین دی دی یو سویبا دا او دا اغا وینز دا چی کل دا نبی علیہ السلام و السلام ترو ابو لہب تا دا نبی علیہ السلام دا پیدائش زیر دی ورکو نو ابو لہب دا پاغی مکبان دی ازاد اکڑا وی تا ما تا زما دا مل رور دا زوی دا پیدایش زیر راکو ما دا پار دین بل خوشخبری نیشتره تا ازادهی نو دغی سویبی بیا نبی علیه صلات و سلام تا رنبه پی ورکڑی دی دری ورزی یا سلور رزی و تخپلی مور ورکڑی امینی بی بی بیا و تا یسو رزی دی سویبی پی ورکڑی نو دا سویب دا نبی علیه سلام رضاعی مور شولا او دویم رضاعی مور دا نبی علیه السلام و سلام چی دانو آغا حلیم سعدیه رضی اللہ تعالی عنها دا چی مشهور دا و منطول تا معلوم دا دا نبی علیه السلام رضاعی مور دا دا نبی علیه السلام و سلام دا طول نمشهور کنیت چی دے آغا ابو القاسم دے نبی علیہ السلام پا ابو القاسم نوم سرهم مشاور و او دا قاسم دا نبی علیہ السلام دا طول نمشاره زوی دا غا نوم قاسم و نو ابو القاسم یعنی دا قاسم پلار دا نبی علیہ السلام مشاور کنیت دے او دویم کنیت دا نبی علیہ السلام چی دے غا ابو ابراہیم دے ابو ابراہیم چکل دا ماری قبطی دا گیڑی نا دا نبی علیہ السلام ابراہیم زوی پیدا شو کنا دا اغزویو چکل دیو فات کدو نبی علیہ السلام دا مبارک استرگو نوخ کی بایدی او نبی علیہ السلام دا استرگو نوخ کی را روانی وی او وی فرمایلو وی ابراہیم استا پا جدائی باندی دیر زیاد غم جنی اما دا نبی علیہ السلام اغزوی دی نو کل چی دی دا ماری قبطی دا گیڑی نا پیدا شو کنا نو جبریل علیہ السلام راغے او نبی علیہ السلام تے او فرمائل السلام علیکا یا ابا ابراہیم سلام دی پتا بانی اے دا ابراہیم پلارا نو نبی علیہ السلام دویم کنیت سشو ابو ابراہیم دا نبی علیہ السلام دا سنتو مسئلہ چی آیا نبی علیہ السلام چا سنت کرے دے پو وہ مورز بعدی معشومان خلق سنتی کنا نو دا نبی علیہ السلام سنت چا کرے دی نو صحیح حدیث سردہ خبر ثابت تا چی نبی علیہ السلام سنت شوے پیدا شوے دی دا نبی علیہ السلام پیداش شوے سنت شوے وہ دا نبی علیہ السلام خطن شوی و دغشانتی پیدا شو پا خلاب دا نورو معشومانو باندی دا نورو معشومانو من خطن کو کنا سنتی کو کنا خو نبی علیہ السلام پیدایشی سنتو خطن شوی و